بسم الله الرحمن الرحیم پنن درس کی دی اولی سپاره سورہ بقرہ ټوټل خلاصہ دا ان شاء الله بیانیز بقرہ په عربی کی دغه غواطویل کیږي او په دې سورۃ کی دغه تذکره شوی دا او دغه واقعې بیان شوی دا د وجنا د سورۃ سورای بقرہ وویل کیږي او دغه سورۃ په شروع کې حروف مقطعات دي الف لام میم مقطعات دا د مقطعه جامدا او دا د قط اون مشتقده قطع وای کټکولوته نو چون کی دا حروف څخه دی دا بالکل هر یو حرف زان زان ته پټکولو سره وایلیکي الف لام میم د دوا جنا دته حروف مقطعات وای او د دې سورته سپارې په شروūk کې چې کوم اورفه مقطعاتي د دې معنی د الله تعالی نه بغیر بل هیڅ څوک نه پېژني صرف الله تعالی ته د دې حکمت او د دې معنی معلوماته علم سره د الله تعالی نه بغیر هیڅ څوک د ترجمه دا نه پېژني دې بنیادی حکمت صدا عربه د فصاحت او د بلاغت به وجود د دغه حروف مقطعات ترجمه نشکه وله ځکه چې الله تعالی د حکمت بیانوي چې قرآنی کریم د دمرزيات فصیح او بلیغ زبده چې د حروف مقطعات ترجمه دی معنی بغیر بلیث نشکه وله نو عربچ کوم دي فصاحت او بلاغت به وجود به هم د دې ترجمه نشکه وله دغه درې حروف دي او د یودي قرآنی کریم ورکو آیاتهم دا اور عربی زکمدی فصاحت لري بلاغت لري بیا هم دې حروف مقطعات ترجمه نشي کولای دغه معلومه شواله چې قران کریم ډیر فصیح او بلیغ زبانه او د سره بیا الله تعالی دا بیان کړی دي د ایمان او صفات بیان کړی چې خلک مؤمنین دي دغه صفات الله تعالی بیان کړی دي الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون الا تعالی فرمایي چې کوم مؤمنان دي هغه په غي باندې هم علم راوړي کوم داسې شي چې ځنځي دي هغه دین نویني په هغه باندې هم علم راوړي په جنت منی او جهنم منی او هغه شي چې ځنځي کوم دي کومه حکمت دې نه پزني او مؤمنان دې هغه شانه حکمت نه پزني بیا هم په هغه باندې ایمان راوړي او داسې مؤمنین چې کوم خلق دي ارا ان مونځه هم کوي زکات هم ورکوي روزنه سي او داسي نور عبادت هم کوي او صدقه هم ورکوي او کوم سي آسماني کتابونه دا ټول آسماني کتابونه ماني او په اخرت باندې هم یقین راوړي او دنه مخدبه الله تعالی د منافقینو صفات وینئ کړي چې منافقینو کې کوم کوم صفات وي او من الناس مې یقولو آمنا بالله وباليوم الاخر و ما هم بمؤمنين دا دي منافقینو صفات الله تعالی بیانوي بي واډي با دو کور کوي او پزما کوي او فساد کوي او روحاني قلبي بيماريان چې کوم دي حسد کینہ بغض تکبر دا هم لري او دا زيده الله تعالی احکامات کوم دي او مؤمنين کوم دي په با غو باندې مسخره هم کوي په غي پور ټوک هم کوي او دینا علاوه الله تعالی د دوی 20 سالونو هم په تفصيل سره په د صورت کې بیان کړی د دې منافقینو صفات دي چې منافقینو کې بداده صفات وي او بیا مخته الله تعالی د بنی اسرائیل او تذکرہ کوي دا چې بنی اسرائیل او تعالی کوم کوم انعامات ورکړي او بیا بنی اسرائیل د کوم کوم انعاماتو نشکرې کولی دا آیات یا بنی اسرائیل ګور نعمتې یلې چې انعامت علیکم په دې آیت کې الله تعالی دا بیانوي او اي پوتولو نا زیات پیغمبران دا ما بني اسرائيل تر لجلیو او بیا بني اسرائيل او تما دنیاوی خوشحالی هم ور کړی وا او د فرعون او د یو د ظلم نه د یو د غلامین نه ما د بشکره هم او د غسی وادي سینا دا یو زیدا پدی کی بیا ما وای من او سلوادا می هم د ایتو بني اسرائيل تو ور کړی وا او بیا الله تعالی دا نعمت هم ور کړو چې سوری پزایوانی الله تعالی د دې دی ته د بریسي انتظام او داسی الله تعالی د اوبودي پارا د دې دبرینا د وکاڼینا دوله چشمه او دوله داسی چینه هم جاری کړل دا ټول انعام الله تعالی باندې اسرائیلونه کړو خو باندې اسرائیلو داسی انعاماتو نشکرې وکړه اول خداده چې بنی اسرائیلوب بالکل حق پټاو او بیا بنی اسرائیلوب د نبی علیہ صلوات و سلام د نبوت انکار وک او د عبادت وک او د علاوه د ډیر زیات انبیای کرام علیه الصلوات و سلام نہ حق قتلکل او د فرشتو سره بغزلري حسد لري کی نلري او تکبر هم دی کوي او دسی دنا علاوه دی وبد اعمال کا ول خودي وبیا هم داوا کا ولا چې جنات تب صرف مونږو مونږ نه علاوه بلکاس د نشټللې او دې د هم د الله تعالی کوم کلام د دا په داکب لفظي او معنوي تبديلی هم راولا تحریف هم کاو دا طولینا شکر دې کوي نو الله تعالی تومره انعاماتو ورکل بن اسرائیل ته او دوی تومره نشکر وکړي د سره د دې دغه انعاماتو قدر نه وو نو, نو چا سره چې کړه د دېغه انعاماتو قدر نه وي الله تعالی هغه انعامات یې غوونه او پاسوري او دیسره بن اسرایلو کې یو واقعا داراغلی و چې یو کسو هغه چا مړ کو بیا دیغه مقتول قاتل نو معلوم د بن اسرایلو د حضرت موسی علیه الصلوات والسلام نه د درخواستو کو د آیات کی تذکرہ ده او اذ قال موسی لقومه ان الله يأمركم أن تأذوا بقره حضرت موسی علیه الصلوات والسلام ته ویل وایه تعالی الله تعالی نه دا درخواستو کا چې مونږ تدیداسي او طریقره وخی چې هغه طریقه مونږ استعمال کو او بیا دی غې په وجباندی هغه دی مقتول قاتل مونږ اندازه ولګي حضرت مصالح رتو والسلام تعالی او فرمایل وای داسې وکړه چې دوی دی, دی وا غوا د دې حلاله کی قربانی دیو کی زبد دی کی او بیا د دې غوخه چې کومه دا غې ور ټکړه دی, دی په مقتول باندې ولګوي اغه مقتول بخپل وایي چې د ما قاتل دا کاسته بیا د ایسوکره چې اغه یو وایي لالکایو هو سکایو سخیو دایي لالک او دغهغه غوخه مقتول بنولګوله او مقتول بیا ژوندئ او بیا ټول خبره ورته بیان کړل دي هغه لاوله او د ټول خبره او حکمت دا د په زندګی شلونده بالکل اهم پوینټ ده د دې د و حکمت بني اسرائيلو کې ډیر ده چې خلکو چې هغه د باص بعد الموت منکرو او نور هغه خلکو چې هغه په زړه کې دغه سړي عبادت محبت نو الله تعالی په دې وجه باندې د دوړو تردیدو کوي یو خو سکم کسان د باص بعد الموت منکرو هغه د عقیدې تردیدوم چې مقتول را ژوندې او هغه خبرې وکړي هغه د قاتل نوم هم وخدو د دې د واجبناچ کومه څنګه دي دوپاره د راځونډې کول او منکرو هغه د عقیدې د نظریه تردید هموش دا باطله عقیده او نظریه و, و دې والا او دوما چې د دې کومه باطله عقیده نظریه و چې دې وښی عبادت کاوه د هغه محبت لار پزړه کی الله تعالی ورته فرمایي چې د ښه حلال کی د دې واجبنا د دې پزړه کی د دې محبت د خسره بالکل کم شي نو دا هم د دې یو باطله غلطه نظریه او الله تعالی دې هم تردید وکي نو الله تعالی بنی اسرائیل وبنی ثم را زیاد انعامات کړیو خدای دې ټولو انعاماتو نشکرې وکړه او مخت الله تعالی فرمایه وما انزل على الملكين ببابل هاروت و ماروت الله تعالی دوه فرشتي دره نازل کړل بابل د یو مقام ده په دیوان دي را نازل کړل دوه فرشتي او دوه دوه فرشتو ته الله تعالی د سحر او د جادو علم ورکړل دا صرف د دیوژنا د ازمایشت لپاره الله تعالی را نزل کړی وی چې زه وګورم چې کوم خلک کوم خلک به چاغه قصدن کفر اختیاره وي او زه وګورم چې هغه کوم خلک چې هغه وحي او د جادو پمنسکي فرق معلوم کړي نو دا صرف الله تعالی د ازمایشت لپاره دا دو فرشتي را لژلی وی د تفصيل ضرورت نشته واس موثلاکان خلاصه بیانول د مقصود دی ا مخه آیته کې د الله تعالی دی یهودیانو یو سازش او یو سرارته دا بیان کړی دا یا ایو الیدین امنو لا تقولو راینا وقول انزورنا واسمعوا وللكافرین عذاب الیم دالتا یهودیانو بڅ کول چې د دې حسد دی و جنا د بغض دی و جنا به د نبی علیه الصلاة و السلام تا دا یو لفظ استعمال او راینا راینا مننه د موژه ری حیات وساته د 히برانی زبیل لفظ دا او په عربی کې دا توای راینا د هغه معنی دا چرواها یعنی سپون دا لفظ به هم د نبی علیه الصلوات والسلام نه لپاره استعمال او د اذیت لپاره چې نبی علیه الصلوات والسلام ته اذیت ورسې تکلیف ورسې او د حسد دی وجه نه د بوغز دی وجه نه دغه لفظ استعمال او دマンス کې صحابه کرامو هم رااینا دا لفظ نبی علیہ السلام لپاره استعمال او هغه وجه دا, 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 دا و چې دغه لفظ معنی پټنوه ځکه چې هغه دی عبرانی ژبه او لفظ او صحابه کرام ته دغه معنی پټنوه چې مطلب یې شاید معنی ترلا او بیا يهود په دا باندې جزيات خوشاریدل صحابه کرام هم د نبی علیہ صامت ته رااینوي خب یا الله تعالی دی ایمان او تدایو تعلیم ورکړل چې تاسو بدن آباد رااینا دا موي بلکې اونور نه دوی وایي ای, ای, ای الله طب مشباندی د شفقت نظر ورومایا نو پدې کې د یوې باطلې عقیدې ترید هم شوی ده د يهودانو څوکما عقیده او نظریه و, و د نبي عليه سرتو سلام نه لپاره وکوم لفظ استعمال او د ترید موکو او مؤمنانو لپاره د خبره هم بیان کوله تاسو بده نه باد انزور نه ول لفظ دغه استعمال وی او مخته دغه خبره ده چې د يهودانو څوکما په هغه وا کعبه وا کوم جته وسدلغه ولې آغا بيت المقدس او د مسلمانانو چې کوم آغا بيت الله او مشرکینو هم بيت الله خو خووله خو پدې منس کې الله تعالی مسلمانانو ته حکم وکړ چې تاسو بيت المقدس قبله جوړه کی تاسو د بيت المقدس طرف ته مخ اړوي ولې لا المشرق والمغرب اينما تولوا فثم وجه الله د پدې وقایې يهودو د ډېر زیات خوشاله شول چې د مونږ قبله دا خو ډیر ساده ځکه چې مسلمانان هم د موږ کو بلې طرفل اخلن خپل کو بلا بیت الله پر خدای د موږ کو بیت المقدس طرفل ډیر زیات خوشاله وو خو الله تعالی فرمایستا چې مخ خوشاله کی زکه الله تعالی په هر سمت کېستا ک بیت الله طرف ته مخ کی التهم الله تعالی د بیت المقدس طرف ته مخ کی التهم الله تعالی خو د دې تحویل مطلب ته شایده چې مطلب تاسو مې د بیت الله نه بیت بايتول المقدس طرف طرفول اولای دا صرف دی الله تعالی اطاعت مقصوده هغه انسان کامیاب ده چې کوم دی الله تعالی اطاعت کوي او هر هغه انسان ناکام نشه نا هغه دی الله تعالی اطاعت نه کوي نو په دې کې صرف اطاعت مقصوده الله تعالی هغه کسانو په تنځي کوم لمه اطاعت کوي او کوم دی ما اطاعت دانه کوي هغه مخکې به د ابراهيم عليه السلام خبره د باې د امتحانات راغل او د په امتحاناتو باندې صبر اختیار او ثابت قدمی اختیار کړل او بیا مختا فرین امونو وی مسلمه امنتم به فقد ایتد او الله تعالی فرمای وی ک تاسو چیرې دی ک تاسو چیرې ایمان راوړی لکه سرنگه حضور پاک صلی الله علیه و سلم جماعت سکمو صحابه کرام او صحابه کرام ایمان راوړی او ک چیرې تاسو د ایمان راوړی بیا تاسو کامی او ک چیرې تاسو ایمان تاسو نه راوړی بیا تاسو ناکامی او معیار حق دا هغه موضوع ده دا ابو العلماء مودودی چې کومده مودودیان دا صحابه کرام معیار حق نه مني دا و چې معیار حق نه دي الان کې به د موزبانه ما مستقلی یو کتاب لیکل ان شاء الله ان قرب د څوخه به چاپ شي او د مودودیت متعلق کوم د باطل عقیدې نظریات دغه ټول تفصیل او غو باندې دغه خلاف کوم د موج دلایل دغه ټول تفصیل ما بیان کړ ان شاء الله به هغه ديغوا خن بقاعات تفصيل وإن شاء الله تستجب يا ناوما، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.